بیا د بارانونو د زیاتوالي له وجې نه سیلاب په شکل څه شي هغه پټی ویوړلی شو. بیا دا نوی تنظیم دی کلي ته رالو چې نیمو اف اف ډبلیو اف ټي ډي هغه به کسان له راشن ورکولو او د راشن برابرې کار کولو دی موږ له مرامت کړي دوباره. زمونږ کور د کلي نه لږ په څنګ دی د خوړ په راپورې غاړه دی. زمونږ کور ته روډ راوتې وه د بارانونو د سیلاب په دغه بارانو په دغه بوجه باندې خراب شو. هغه یې موږ ته مرامت کړو او ډېر ښکلي ښکلي کارونه یې راته وکړه. درې څلور سوه کسان یې په کار لګولي او ته به راشن ورکوو او ډېر ښکلي ښکلي کارونه یې وکړه. خلکو ته سهولت و چې کوم دی نو ورسېدو. تین دن کا ٹریننگ تھا تو اس میں ہمیں بہت فائدے مثلا بہت فائدے ملے. ٹیم نے بھی بہت محنت کی ہمارے ساتھ, بہت تعاون کیا اور ایسے فائدے ہمیں ہوئے جیسے مطلب ہم ایک ماحول میں رہ کر بھی ہمیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ ہمیں کیا کیا مسائل ہیں. اور اس تین دن میں ہم نے یہ محسوس کیا, ہمیں معلوم ہوا کہ ہمارے یہ مسائل ہیں یہ مسائل ہیں.